نوم می گلاب خان دے خبا با پیدائش می دے مومن دی جنسے دے دے گنداو نا برا خویزے ما مومن دے مومن دے نا درد بابو ایتا سونا وقت ندا نشا کے دے تی کلا بٹو سے وفاق چوز یا کین است پلی خر گورنر دے پوتی پوری ہوتی صحیح مطلب سلویخ کالو سے درا نشا کے سر فائدہ ورکی دے سلویخ کالو نشا کے ایس فائدہ نا ورکی سے با پدے کی ماں کال کال جیلو نہ خوڑی دی دی ہاں واقعی کی سپیدہ نہ وا او مکی تے علاج شے ویلے سٹا نہ نہ دام نے پھیلا زل اول زل تے گورنمنٹ چکن طرح پر دا سی ایم سی بورے محسوس سے چکن دا قدم اغس رے ہاں جی علاج دا پر دے بارے کی تسے واوا پدے کی تے دا وے ما جن ان شاء اللہ تعالی من مسلمانان یو یہ کہ اسلام پر قدم بہ قدم گدو دے کہ کم قدم ہی خیرے دا زمون دے پیادی دے پارے خیرے دے ڈیران نے روچت کو سے بہ پتہ کہ کینو ماشاءاللہ چای چوا چې پتہ کې کینو نو اوس موږ لا دا ذهن پکار دی چې چرته به روزو د مور او پلار خدمت کوو پنځه وخت مونږ کوو او ښه چانی پلی به خرڅو خو بال بچ به مطلب دار دی چې ولا لږ ولا لږ پتہ سره کې علاج نه مطمئن نه کافي بالکل بالکل صاحب جزاک الله بابا دا لا اله الا الله پاک محمد رسول الله ماشاءالله بابا ما ته داسې ژوندګي ملو شو چې زمړې راځون دې شو ما ماشاءالله زمړې راځم دې شو ما بوډه مور مې دا ها ما ته بچی تیار او خو تیار اسکا پټی دا زرا زا پلا سچ جره په پټه مې یاد لار نه کړ ماشاءالله ماشاءالله خو به ټک مې له شو کړې خو په خور دې نو بس دې ډیره مې ربانی ډیره مې ربانی الله تعالی دې کم دی یا خیر ولنتی.